مرکز هوشیار ولایت افغانستان است که مرکز آن شهر گردیز می باشد. در گذشته پکتیا وسعت بیشتری داشته، اما این ولایت نخست به دو ولایت پکتیا و پکتیکا تقسیم شد و سپس با تاسیس ولایت خوست در نواحی شرقی پکتیا از وسط آن کاسته شد. موسسه همکاری برای صلح و همبستگی کنفرانس دروزه را تحت عنوان جلوگیری از افراطگرایی در ولایت پکتیا برگزار نمود. مولوی عبدالغفور رئیس حج اوقاف آن ولایت در صحبت‌های خود گفت اتحاد و اتفاق بین اقوام و مردم میتواند تمام مشکلات را حل نماید. چه څوک لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وای د ټولو ضرورت اتحاد ده. بیا خصوصا د موږ او تاسې کړېدلی سوځېدلی او دا در بدر افغانستان سل په سله کې اشد ضرورت ده چې موږ او تاسې متحد او متفق اوسېږو او اصلاح ذات البین کوشش وکړو چې راشي چې د دې مشکلاتو د حل لار واحده اتفاق د بل شی نه ده. محترم حاجی سلطان خیل حقبین یک تن از باشنده های ولایت پکتیا جنگ را سبب تمام بدبختی ها می داند. او میگد اختلاف در فتواها بین علما عامل افرادگرایی و سبب تداوم جنگ می شود. خوشی ما چا اوریدلی دی یو ټولنې د مسئول په صفت یا یو د چارواکي په صفت باندې علما صاحبان تکرارن دا وایي کله یو سوال پیدا کیږي چې دا څلور مذهبه حق دی ورته احترام لرو، خو ولې څلور مذهبه راغلي دي؟ په دې کې هم د مسلمانانو ټکر راځي، آیا د دې علت شی ده؟ دوی محترمین په وار وار باندې دا وایي خو څه ناڅه اختلاف هم لري چې دا الله تعالی دین ته یا انسان ته یو فرصت ورکړی ده. غیر د امام اعظم صاحب په مذهب لکه دا موږ او تاسې سیو او نوره داسې جامعه ده که کله دا مذهب یوی نو که کوم انسان اشتباه وکیدی خدای مکه مطلقاً دا به کفر ته ووت، خو نه که چیرته له دونه کومه اشتباه وسوه یا قصدني کومه ګناه وسوه نو د یو مذهب ګناه سوه خدای یا بل مذهب ته لاړ داسې یوازینه له دې دینه راکوسه. بلاخره که په دغه کې څه اشتباه یې ونه وسوي بله زینه راکوسه. تر دې فورې چې څلورمې زینې ته رارسېږي ګورئ اسلام دومره مبارک شی ده چې څلور فرصتونه انسان ته ورکړي دي، داسې نه لکه موږ او تاسې یو فرصت هم چاته نه ورکوو. محمد یوسف ملاتړ کارمند حقوق بشر به این باور است که جنگ بالای مردم تحمیل گردیده است. او میگوید افراطیت در اسلام وجود ندارد، اسلام دین اعتدال و برابری است. پس برای مهار نمودن افراطیت باید یک اجماع جهانی به میان آید تا جلوی آن اعمالی گرفته شد که در اسلام وجود ندارد. در افراطیت به اسلام که نشته علما موجود دی نور بام خبر وکی مخی مولانا صاحب هم خبر وکلی اسلام دی اعتدال دین دی. خو لکه ورور چه خبر وکړه چې زموږ مدرسې یا په سوال چلو او یا بل څوک پیسې راکوي، که بل څوک پیسې راکړي تاسې دا ومنئ چې هیچا نه پیسې زیاتې نه دي، د یو غرض دپاره یې راکوي استعمالوي مو. نو ښه خبره به دا وي چې د مذهبي افراطیت لپاره یو نړیوال تحریک رامنځته شي، د نړۍ په کچه ټول مسلمان هیوادونه یو مشترک اسلامي تحریک جوړ کړي چې دا لاسوهنه چې د هر شی یو سوری پکې جوړ کړی دی نوم د اسلام پکې ږدي وژني ماشوم، داسې ماشوم چې پرون زیږېدلی دی، د دې ماشوم مرګ په اسلام کې نشته، مجرم نه دی. چا جواز ورکړی دی چې ماشوم دوه نیمه که؟ نو پکار دا ده چې موږ یو نړیوال اسلامي مذهبی تحریک ته زمینه برابره. محمد حنیف ریاخیل رئیس اقوام قبایلی ولایت پکتیا به این باور است که در مورد افراط و تفرید به مردم آگاهی داده شود. او میگوید جنگ و تداوم آن سبب بربادی و بدبختی مردم می شود. افراط و تفریق هلته یو ورو ورو ویلش دا بنسټ پالنه او دا څنګه دا عیني او ذهني شرایط ایجابوي، دا ډیرو یو لوی فلسفوي سوال ده، دا دینی مذهبي فلسفوي سوال ده. خو لږ شرحه غواړي، ما به یې ورور ته ډیره ښه شرحه ورکړې وه. ګرچې زه عالم دین نه یم، ولی الحمدلله ثم الحمدلله په دې کلمه موږ او تاسې ټول سره شریکان یو چې لا اله الا الله محمد رسول الله، دا لام الف او لام میم ح میم دال، دا هر یو علیحده علیحده کلمه لري، معنا لري، ډیره اوږده فلسفه لري. عزیزانو دا خوند مې نشاله په هغه کې یادې نه کړي چې بیا کنځا راته ونه کړي، خوند و تاسو ته ځان ته هرکلی وایم.
دغه جنگ یو ډیر ناوړه کلمه ده، نه کارمغان، نه کور ته راوړي، نه کلي ته راوړي، نه قام ته راوړي، نه مملکت ته راوړي، پرته له کمالې بدبختۍ. که په کور کې د ښځې او د میړه ځوان جوړ نه و، کمال او بدبختي په هغه کور کې شته که نه شته؟ حتما شته. نو ترحم، احترام، متقابله شرطه. ښځه د میړه حقوق پیژني او میړه د ښځې حقوق پیژني. ممکن په هغه کور کې ډېره زیاته خوشبختي وي. راځو کلي ته، راځو قوم ته، بالاخره د مملکت تر سرحد پورې. قاری خواجدین افراد را یک عمل بسیار بد و زشت می داند و می گد قبل از اسلام یک تعداد قوم عمل را انجام نمی دادند که سبب ناراحتی دیگران می شد. دیو دیر بد لرده دی که بی حیایی ده. اسلام نمخ که چکم خلق کافی رو چه اغوی که درنه موجود و اغوی بزنا نکوالا مسلمان زنا نکوی چه کلا دی چا هنقر و حسیت صدا مرسی چوک شراب نخوری دی شراب حرمان پدی باندی را حاله ده دین متوسط دین ده ده امت متوسط امت ده منگ دی تاسو پا خدمت کیو لودین سب سر منگ همکاریو فا او وصلو باندی چه دی کامت پرز اللہ منگ رو باندی را ونو نسی که اغا بشری طولنه که خبر ده دی بشریت منو باندی که اغا نړیوال لوبیت اسلام سره کوم اصول ورته ټاکلي په دې باندې به مونږ تاسو په هو او تاسو د مسلې چې مونږ کلک راوونه سي علما او علما چې تا ته په سرسایي زکات باندې مونږ درکې ها پریدا چې تا د اسلام جمعي حقوقونه خبروي هغه پسې اقتدا کوا ور سره کینا ور سره پاتېګا هغه ډارن بزدل ملایانو باندې کارمل را السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زرمینه شمس کارمند یو بشر ولایت پکتیا در ادوار تاریخ به زندگی زنان اشاره نمود و گفت در اکثر ولایت دختران و پسرها حق انتخاب شوهر و خانم را ندارد و به زنان حق کار حق میراث داده نمی شود. مخکد اسلام نه دیر د خزه حالت بد حالت کیو یعنی جهالت و پاغه وخت کی خزه ژوندۍ خخوله او د نپری خودله چې یعنی حق د حیات نه درلودل. نو دغه د اسلام په رڼا کې دغه ټول ظلمونه د تیارې ټول له منځه لاړ، ښځې ته یې حق حقوق د حیات ورته ورکړله او همداسې رقم په اسلام کې ښځې ته د زده کړې حق هم ورکړی ده. یعنی ویلی دی لکه مخکې لودین صاحب هم وویله چې حتی دغه زده کړه چې په چین کې می هغه وخت چین ډیر لیرې ځای و، نو کیدای شي چې تاسې زده یې کوئ. یوازې دا نه ده چې یوازې په نارینه دا فرض ده، دا په ښځو هم فرض ده، په نارینه باندې کولای شي چې د علم زده کړه ولري. او مونږ ګورو چې د مونږ اوس په ټولنه کې د همدغه ناوړه دود و دستور له امله دوی ښځې انجونې مکتب ته نه پرېږدي او په مغه شپږ یا پنځم یا څلورم صنف ته ورسیږي چې قدر لږ جګ شو وایي کور کې کینه نور مکتب ته نه ځي. کله چې انسان علم ونه لري نو همغه خپل دینی هغه موضوعګانې صحیح سر ته نه رسوي، سنت نه پیژني، فرض نه پیژني، نور هر موضوع چې دا دینی نه پوهیږي. نو همغه ده چې د همدغه زده کړه ډېر ښځو نرو ته فرض ده چې باید ولری. وکیل جنت خان از باشنده های ولایت پکتیا از موسی همکاری برای صلح و همبستگی ابراز سپاس نمود که چنین کنفرانس ها را در ولایت برگزار می نماید. او نبود و کمبود علم و دانش را در جامعه از عامل نابسامانی ها می داند. قاضی صاحب لودینا دیر مننه کوم چې داسې یو علمی ورکشاپ چې هغه زموږ د خوندو ورونو ځوانانو او د سپینګیرو اذهان رڼا کوي دا ورکشاپ یې بلار شولی دی. هیله مند یم چې دا ورکشاپونه لا نور زیات او غني شي تر څو دا د عامه آګاهي پروګرامونه زموږ ټولو ورونو او خوندو ته ورسي. زه په دې نظر یم چې که چیرې څوک علمیت ولري هغه بدبختي چې نن په ګران افغانستان کې روانه ده د دې بدبختۍ مخه نیول کیدای شي. د څومره بدبختۍ چې اوس روانې دي زموږ ګاونډیان د دې بدبختیو په راپیدا کېدو کې سهم لري، دا زموږ د بې علمي علت دی. مولوی رحمت شاه میگد خداوند در قرآن کریم قتل انسان را به معنای قتل تمام بشریت عنوان نموده است و اگر در قتل یک انسان تمام بشریت دست داشته باشد خداوند تمام انسانها را برای قتل یک انسان به دوزخ خواهد فرستاد. هر هغه شی چې د تاسې حتی ضرر رسوي دې ته مه وړاندې کیږه، دې ته مه نږدې کیږه. اتا ځان ماته قیمتي ده الله وایي، اتا ځان ماته ارزش لري، اتا ځان ماته
ما ته تر ټولو زیات قیمتي ده د دې ځمکې نه زیات راته قیمتي ده د دې اسمانونو نه زیات راته دا ضایع کولو حق نه چاته نه ورکوم تا ته هم نه درکوم تا ته هم نه درکوم حدیث قدسی کې راځي الله تبارک وتعالی فرمایي چې ما په ځان باندې هم ظلم حرام کړی په تاسو مې هم حرام کړی نه به په ځان ظلم کوئ نه به په خپل منځ کې یو بل باندې ظلم کوئ هغه اوسنیو شرایطو کې چې حساس ترین وخت د تاریخ ده او د دې د ټولو نه غټ مسؤلیت په ډېر احترام او عزت سره چې زه علماو ته لرم د ټولو نه سخت ضرورت د غږ د اوچتولو د منبر نه ده او د منبر نه باید یو غږ جګ شي چې نور باید مونږه متحد واوسو تاسو بل ملک هم په دنیا کې پیدا کوي چې دا همیشه دې ته ناست وي چې ما ته څوک پروپوزل راوړي څوک ما ته پیسې راوړي ما ته پردی تنخوا راکړي جاپان د دویم جنګ نه چې دوه بمې پرې وغورځولې دوه خارۍ تر اوسه پورې هم چې ژوندی پکې پیدا کېږي یا کوږ وي یا لنډی وي یا پښه اوږده وي یا یوروشیما او ناګاساکي خو کله چې بیرته دوی په خپل ملک جوړولو شروع وکړه تش په خېټه یې مزدوري کوله د دولت اراکین چې دلته ناست دي خدا یاد کوي ورځئ چې هر څومره وایي چې که ځې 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 ابازوله به راځې خدا یاد کوي او هغه دوه متره تنګ ځای یاد کوي د دې ولس ژغورل په لومړي قدم کې د علما کرامو او بیا ځکه چې د دوی نه دا ولس رابیدارېږي او بیا عمل فقط په قرآني احکامو او نبوي ارشاداتو دکتور محمد سفر که از کشور عربستان به کنفرانس پکتیا دعوت شده بود گفت افراط و تفریط امروز تمام جوامع بشر را به مشکلات روبرو ساخته است او در سخنان خود افزود اگر به قرآن و حدیث عمل شود تمام مشکلات جامعه اسلامی به پایان خواهد رسید اهتمام الناس بالحضور في هذا البرنامج العلمي نحن اليوم في برنامج علمي مؤتمر علمي ويحضر هؤلاء الناس من مختلف اطياف المجتمع من الشيوخ من الشباب من النساء هذا الاهتمام دليل على حرصكم على بناء وطنكم زتا سخدره مننه کوم چې تاسو ډیر اهتمام لري په داسو مجلسونو څخه او نن د مختلفو ځایونو څخه ځوانان خزي راغلي د دلته په دې جلسه کې ګډون کړای دی او په دغه تالار کې مونږه د مختلفو مشکلاتو په اړه کې خبرې علما وکړلې او زبې مکمه او دغه یو غټ مشکل ده چې د افراط او تفرید په ټوله نړۍ سره مخامخ ده نو دغه لپاره به زه ان شاء الله سره وکم روى الإمام مسلم في صحيحه حديثا صحيحا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله غارب تاس بدي شروكم جيد النبي كريم صلى الله عليه وسلم حديث إن أصدق الحديث كتاب الله كم ترختين كتاب دي غد الله با كتاب دي أو بيو بس النبي كريم صلى الله عليه وسلم سنت دي نو دغا یواز دغه کتاب او دغه سنت یوازینی زمونږ د نجاح او د کامیابی لار ده اسلام د رحمت دین دی او اسلام د وسطیت منزله دین دی او انسان دین او اسلام دین العدل د عدالت دین دی ټول کتابونه الله پاک چې را لګلی دي د دې لپاره را لګلی تر څو پورې په انسانانو منځ کې عدالت خپور شي سوف اتحدث فی البدایه عن التطرف التطرف افراط طويل كيجي نو داد علاقه دا فكر سره لري چې افراط يعني د خلکو ذهنونه خرابول او ارهاب چې کوم دی تروريزم چورته ویل کیږي هغه د سلوک پر ارتباط لري چې دا انسانانو سلوک سره کم دي کچیرته موږ غواړو د دغه مشکلاتو څخه موږ خلاص شو نو یوازې نه لار چې دا هغه د فکرونو جوړونه ده باید موږ د ارهابي فکرونو څخه دوی خلاص کو او د دوی سلوک باندې کار وکړو تر څو پر دوی یو خمه فکر ترلاسکی اشتراک کنندگان کنفرانس با تداوم چنین کنفرانس ها تاکید می ورزند و عامل افرادگرایی را نادانی و جهالت عنوان می نمایند دغه افرادگرایی چې موږ په ټولنه کې چې سره کوونی شو دغه سه جلسات یا ورکشاپونه یا کنفرانسونه باید ټولو خلکو ته یوازې نه په مرکز کې ټولو اطالی رو سیمو ته پرتو سیمو ته خلکو ته باید دا په نظر کې ونیسي د خلکو مثلا آگاهی عامه پیدا کړي چې پوه شي چې همدغه افراطیت
دا خلاف د اسلام نه ده چې اسلام موږ مخکې مو ویل چې اسلام دی او د عدالت اعتدال او دغه دین ده او په دین کې دغه شان نشته دغه دې سره ګناه کیږي او چې څوک خپل اولاد هم دا رقم افراطیت سره د دوی هر ټول حقونه زنده غصب کوي او د مولای مامانو څخه موږ دغه خواهش ده چې د خپل د منبر او میراب یا د په مسجد کې دغه نه باید واز او تبلیغ وکړي ټول خلکو ته باید دوی په ورسوي چې همدغه موضوعګان ورسوي چې دغه افراطیت دا د خلاف د دین د اسلام ده ټول خبره ده چې موږ ټول په ځانو کې خپل اصلاحات راولو که په خپل موږ ټول خسو د خدای او رسول په لار باندې روان سو ایس ناخواله بن راځي نه به ایس دا ګډوډي راځي ځکه ار سړی کدي ځان سره ماسبه وکي خپل ځان سره چې ما دی ورځي څومره خکړی دی او څومره مې بد کړی دی نو باغه په خپل باندې په خپل بد او خو باندې یو نظر واچي کوم ځانو نه اصلاح کو خود به خود ټول ارڅ اصلاح کیږي دا ډیر خدي دا د موږ د تاسو لپاره دومره فائدہ مند دي چې د ارچا چې د څې پزل کې هغه بنن راو باسي جن په پزل کې ساتل یارڅ به په تیر سوي هغه مشکلات چې دلی دلی دي چاته نه دي مخته کړی دغه سی دعوتو کې به هغه خپل ځل جریان هغه ټول خلکو ته بیان کړي او خلک به وویني یو ډیر لیونای یی دغه خبرو کې څنګه ډیر د فائدې طرف تر ولاړس میتونیم که از همین طریق سیمینارهای ما از طریق منبر مساجد ملاهای مامای ما بزرگای اقوام ما جامعه مدنی و غیره کسایی که مسئولین از ده دسته کار کنند مثل معلمین مکاتب معلمین مکاتب نقش خوب بازی میتونه که به اطفال بگه اطفال میتونه که پدر والدین خود را وادار بسازه اطفال هم میتونه والدین خود را وادار بسازه کرای حق پدری نیست مثل که در اعلانای تجارتی میبینیم طفل میگه پدر شما دشمن اولاد هستین میگه نه بچیم چرا میگه چرا سیگارت میکشی خب پدر سیگارت خاموش میکنه این هم یک نوع رای اصلاحات است و هر اطفال میدونه که میدیا سینما همه یا جامعه مدنی میتونه که یک پارچه های تمثیلی رو به نمایش بکشانه که قطع جنگ آمدن صلح جامعه مدنی مستفیده های قام و مردم میتونه که جلو وزیر بگیره و از طریق این سیمینارهایی که فعلا هست این سیمینارها به اول سوالی ها دامنش کش آوه میشه که جلو وزی گرفته شد دیر زی مثبت ترجیح بکوم او دیر سمینارو خدای دیو کسی دا غصه ور تا سمینارو نا پا اول سوالوی که هم جور شی او دی دی دفار کمیسنون جور شی او دی دی دفار دی خلکو از هان دیر ورسر روشانه کی گی آقا مشکوک از هان چی اغل تا په دغه هغه کې کانفرنس کې د هر چا خبرو ته ځای ورکړ کېده د علماو خبرو ته د سپینګیرو مخورو او د قومي بارسوخ اشخاصو ته ملکانو ته او سرانو ته نوبت ورکړ کېده هر چا یې برازي نظر کو خیلی یک کنفرانس مفید ما ارزیابی میکنیم چون که خیلی زیاد از برادران و خواهران عزیز ما تشریف آورده بودند و در این موضوعی که اینا انتخاب نبودند صحبت نبودند و همه ما بسیار یک موضوعات خوب و نظریات خوب را عرض نمودیم و بسیار چیزها را از این دانستیم موسی همکاری برای صلح و مستگی سعی می‌ورزد تا با تدریج این کنفرانس های اجتماعی در کاهش افرادگرایی جنگ و تامین صلح رول ارزنده را ایفا نماید.